ولسی جرګی د لومړی مرستیال ظاهر قدیر ملیشه چې هغه پاتون کون کی بولی لدی ورسته به د حکومتي ځواکونو په چوکاټ کې د دولت له مخالفو وسلوالو سره جګړې ته دوام ورکړي. د ظاهر قدیر په لو سلګونو دغه وسلوالو اوس مهال پاچین او نازیانو ولسوالیو کې خپل مورچې ټینګې کړي او وایي غواړي د شینوارو په ټولو سیمو کې د داعش او طالبانو په ضد جګړه وکړي. دغه وسلوالو نن په نازیانو ولسوالۍ کې د حکومتي چارواکو او قومي مشرانو په شتون سره دولتي اډانې ته ورداخل شو او له دې وروسته به د سیمه ییزو پولیسو په بڼه خپلو فعالیتونو ته دوام ورکوي. چارواکو ویلي چې دغه زر وسلوال به وکولی شي چې په سیمه کې د امنیتي حالاتو په سمون او د داعش ډلې د لمنځه وړلو په مسله کې رغنده رول ولوبوي. پاڅون کوونکو ټول اکمالات انشاءالله د دولت د خوا څخه ترسره کیږي. هغه کمبوتات چې په محلي پولیسو کې یا ملي پولیسو کې یا سرحدي پولیسو کې یا ملي اردو کې پیدا کیږي انشاءالله موږ به د دغه پاڅون کوونکو څخه اخلو او په ملي امنیتي ځواکونو کې به تنظیمیږي. د ننګرهار د ملي امنیتي اداره وایي دا وسلوال به په هغه سیمو کې ځای په ځای کیږي چېرته چې اړتیا لیدل کیږي. پریکړه وکړو چې دوی له دې پراګندګۍ نه خلاص شي، دوی ته نوې قرارګاوې، نوي محلات له امنیتي ځواکو سره یو ځای اوګه په اوګه په داسې محلاتو کې چې زموږ امنیتي ځواکونه دي هلته دوی باید تنظیم شي. خو دغه سلګونه وسلوال وایي تر هر څه وړاندې به د داعش په وړاندې جګړه توده ساتي. دولت سره په چوکاټ کې داخل شو، دولت نه ام ډیره مننه مشرانو نه چې راغله او موږ سره په دې ځای کې دا تشریف راوړ او موږ سره دا خبره مشترکه کړه. دونه ډیره مننه حاجي صاحب، زهر نم ډیره مننه، موږ سره ډیر کومک کړی دی. موږ شو چې موږ پاسون کړی دی د دې ولس خلکو د دیش او مراتو د خلکو موږ سره ډیر زیاتې ظلمونه کورنۍ زموږ اوسه ځله سپینګیر زموږ په بمانو مایسته خلک یې زموږ عدال کړه کورونه رانه پاتې شو. اوس مجبور شو ټوپک مر واخیستو غاړه کې موجود تر اخر سره دی بول به موږ وسره جنګ. اوس مهال د ننګرهار پاچین نازیانو هسکی مینې او یو شمیر نورو ولسوالیو کې د داعش ډله تر ډیره برلاسې ده او تمه کیږي چې حکومتي چوکاټ ته د دغو غیر مسؤولو وسلوالو په راتګ به د داعش ملا یو څور ماته کړي. ذبیح الله غازی، اشنا ټلویزیون، جلال آباد.